MSY टीवी चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब करें और इस बिल के आइकन पर क्लिक करें। यहाँ पे क्लिक करें कि वीडियो आप देख सके सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देना मख्के मंगा मूव, कॉपी, रोटेट वगैरह दवा कमांडों ने इस्तेमाल कर इससे रिलेटेड जनरल कमांडों ने जिकम इस्तेमाली पाए कि नेक्स्ट द आर्क कमांड शॉर्टकट की ए एंटर एमद स्पेसिफाई स्टार्ट पॉइंट ऑफ आर्क द यो आर्क मुसदरी पॉइंट सी फॉर एग्जांपल मा फर्स्ट पॉइंट दावा वस्त सेकंड पॉइंट में दावा वस्त और दमा सगा तर पॉइंट श द यो आर्क दमा सर आर्क ते द हाफ सर्कल वतम वेल शी ओ द मुख्तलिफ पर्पसेस द पार इस्तेमाली बियावत योजल वकीदी ए एंटर पार आर्क स्पेसिफाई स्टार्ट पॉइंट सेकंड पॉइंट एंड थर्ड पॉइंट दिस रिलेटेड कमांड जिकम इस्तेमाली की गई तो अरे कमांड वही शॉर्टकट की ए आर एंटर अरे की मुझे दो किस्म दियो रेक्टेंगुलर अरे दे यो पोलर अरे दे अरे कमांड देर पर इस्तेमाली की उस फॉर एग्जांपल मुंग सखा या आर्क ते या यो ऑब्जेक्ट ते और दीना मुंगा मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स जोड़ोल गाड़ू यानी दा नंबर सेवा कोल गाड़ू दीना 15 ऑब्जेक्ट जोड़ोल गाड़ू या 30 ऑब्जेक्ट्स जोड़ोल गाड़ू पर यो खास डायरेक्शन के वगैरह पारा अरे कमांड इस्तेमाली की शॉर्टकट की ए आर एंटर दिल तक कि पोलर अरे सेलेक्ट का उस दिमा तो सेलेक्ट ऑब्जेक्ट तक हम ऑब्जेक्ट अरे बांधे पोलर अरे बाने कोल वाले नुमा द आर्क सेलेक्ट का एंटर में का उस दिल तक टोटल नंबर ऑफ आइटम्स बदी तमगा मेंशन को चेरा दीदी यो नमुंगा 16 आइटम जोड़ोल गाड़ू फॉर एग्जांपल मा दिल वर्क ची 15 उस दीदी जो प्रीव्यू गोरम नदल तना वो प्रीव्यू बाने क्लिक कम दा माता द 360 एंगल बाने द आर्क रोटेट का और द यो आइटम ने माता 15 जोड़ उस का जमा द डिजाइन या द ड्राइंग खोशो खुजो पे एक्सेप्ट बाने क्लिक कम कजो पे चेंजेस कोल गाड़म न मॉडिफाई बाने बा क्लिक कम और कजो हम चबस द कमांड कैंसिल और गाड़म नो पर कैंसिल माने बा क्लिक कम फॉर एग्जांपल से द एक्सेप्ट कोल गाड़म नो पर एक्सेप्ट माने बा क्लिक कम नो मा खबदा चेंजेस या द ड्राइंग मा खदल तक पर स्क्रीन पातिशी द डिजाइन या जिमुंग सारा चिकम द ड्राइंग जुड़ेगी दब डिपेंड कई द आर्क पर साइज और नंबर ऑफ आइटम्स बांधे तमुंग से खप 2D ड्राइंग से मुख्तलिफ सीजनों पारा इस्तेमाल की द डिज़ाइन फॉर एग्जांपल मुंग सखा दिल तके डेर नंबर ऑफ लाइन्स दी उस जो देना यो लाइन या द लाइन यो पार्ट यो खास हिस्सा एरेस कोल गाड़म या डिलीट कोल गाड़म नंग सका एरेस कमांड इस्तेमाली के चिकल जी ई एंटर कम द एरेस द पार दे मा तो सेलेक्ट ऑब्जेक्ट चीज़ों पर ऑब्जेक्ट पाने क्लिक कम नुमा सका होल लाइन सेलेक्ट ची और जो हम जो मज़ो सिर्फ द दी लाइन न बर द सेगमेंट ची कम दे सिर्फ द रिमूव कोल गाड़म नो दी द पार हम सका ट्रिम कमांड इस्तेमाली की शॉर्टकट की TR डबल एंटर उस दे मा तो सेलेक्ट ऑब्जेक्ट टू ट्रिम उस चीज़ों पर कम ऑब्जेक्ट पाने क्लिक कम नोमा सखबा आगा ट्रिम की ट्रिम कमांड में सखा आगा लाइन एरेस कई कम लाइन सर चे द बल लाइन ना पास भी या बल लाइन हागा क्रॉस करे भी नोंग सखबा आगा लाइन ट्रिम की फॉर एग्जांपल से पदिवा ने क्लिक कम नोमा सखा दा सेगमेंट एरेस दगा से दा सेगमेंट नोमा सखा एरेस की और दा यो सेगमेंट हम एरेस की मतलब दा जब कम यो सेगमेंट पाने तासु क्लिक कोई नो हागा पार्ट या हागा यो खास इसा मंग सका ट्रिम कीगी या रिमूव कीगी बा ते सारा रिलेटेड या दे पॉसिबल यो कमांड इस्तेमाली की है तवेलशी एक्सटेंड कमांड फॉर एग्जांपल मुंग सखतल तक के लाइंस दी उस द लाइंस जो दी लाइंस द सरुना या द कम हेड्स ची द जो दे सरा टच कोल गाड़म और दी लांदी लाइन सरा टच कोल गाड़म यो हमा सखा फॉर्मल तरीका दार जैसे एल एंटर कम नो पर दे
لاین اینډ پوینټ باندې کلیک کوم او دلته کې پرپینډیکولر یا پولر باندې بوزم نو ما څخه دا لاین هغه سره ملاو شي. خو دا طریقه لږه اوږده ده او ما څخه ټایم خرابېږي په دې باندې، یا ما څخه د یو لاین 2 سیګمنټس جوړېږي. زه وایم چې صرف ما څخه سیګمنټ هم یو پاتې شي او دا کار هم زما برابر وشي. د هغې لپاره ایکسټینډ کمانډ استعمالیږي. شارټکټ کی ای ایکس انټر. دا ماته وي سلیکټ آبجیکټ. فار ایگزامپل ما دا لاین سلیکټ ک او انټر مې کو. اوس ماته سلیکټ آبجیکټ ټو ایکسټینډ. اوس ته کم آبجیکټ یا کم لاین چې ایکسټینډ کول غواړې نو په هغې باندې به کلیک کې. فار ایگزامپل زه دا لاین ایکسټینډ کول غواړم، په دې باندې به کلیک کم، هغه به هغې ته ایکسټینډ شي یا وبرسي ورته. او دغسې دا یو لاین هم ایکسټینډ کېږي او دا لاین هم ایکسټینډ کېږي. اوس مونږ آبجیکټ دا یو لاین سلیکټ کړو نو په دې وجه مونږ څخه دا لاین صرف دغه ته ایکسټینډ کېږي. که زه په لاندې باندې کلیک کوم نو ما څخه دا لاندې سایډ ته نه ایکسټینډ کېږي. اوس که فرض کړه زه غواړم چې دا لاینز د 4 چاپیره ایکسټینډ شي یا 2 سایډونو ته یا 3 سایډونو ته ایکسټینډ شي، هغې لپاره ای ایکس ډبل انټر کمانډ استعمالیږي. اوس چې زه په کم لاین باندې کلیک کوم نو هغه به هر سایډ ته ایکسټینډ کېږي. دا موږ څخه ای ایکس ډبل انټر سره. ما آر ای سی انټر کو. فار ایگزامپل یو ریکټینګل ما واغسته او په ریکټینګل مې پکې دې ځای کې ما څخه د کمرې یو فرنټ ویو جوړ شو. فار ایگزامپل دا ما څخه د یو کمره ده یا روم دی، د فرنټ سایډ نه ما ته ښکارېږي. اوس په دې کې ما څخه داسې بلاکس استعمالیږي. فار ایگزامپل زه داسې 20 کمرې جوړوم یا 10 کمرې جوړوم او ما څخه په دې کې وینټیلیټر یا ډور یا دا وال یا دیوال داسې دی چې دی به زما په ټولو کمرو کې هم یو شانتې راځي، یعنې کانسټنټ په راځي. نو زه دا بلاک یا دا آبجیکټ یا وینټیلیټر دی، وینډو دا ډور دی، هر څه شی دی، نو دا زه د بیا جوړولو نه د بچ کېدو لپاره دا بلاک ځان څخه سیو کولی شم. اوس دا بلاک چې په کوم کمانډ باندې سیو کېږي هغې ته میک بلاک کمانډ وایي. شارټکټ کی بی انټر. چې زه بی انټر کم دی ما ته وایي نیم ورکه. فار ایگزامپل ما وله نیم ورکه وینټیلیټر. اوس ما ته وایي سلیکټ آبجیکټ. ته آبجیکټ سلیکټ کا چې کم ته سیو کول غواړې. فار ایگزامپل زه دا وینټیلیټر سیو کول غواړم ځان څخه. که هغه 2D آبجیکټ وي او که 3D آبجیکټ موږ په میک بلاک باندې هغه ځان څخه سیو کولی شو. چې انټر کم اوس دی ما ته وایي پیک پوینټ، چې ته هغه پوینټ سلیکټ که چې د کم پوینټ نه به دی ته په بل ډرایینګ کې راخلې. فار ایگزامپل ما دا اینډ پوینټ سلیکټ که او اوکې مې که. اوس فار ایگزامپل زه دې ځای کې هم هغه بلاک چې ما کوم سیو کړی دی هغه زه راغستل غواړم یا بل کېښودل غواړم دغه ځای کې. د هغې لپاره انسرټ بلاک کمانډ استعمالیږي. شارټکټ کی آی انټر. دلته کې به زه هغه بلاک سلیکټ کم چې کم ما جوړ کړی. اوس چې دلته کې موږ صرف یو جوړ کړی دی نو په دې وجه صرف ماته د یو بلاک نیم شو کېږي. چې دې ځای کې موږ څومره ډېر سیو کړي نو دومره ډېر نیم زموږ ته دې ځای کې ډسپلی کېږي. دلته کې موږ ته هغې پریویو هم شو کوي د هغې بلاک چې دا بلاک کم یو بلاک دی. اوس چې په اوکې باندې کلیک کم ما چې کم پوینټ سلیکټ کړو هم د هغه پوینټ نه دا آبجیکټ پیک کړی دی او چې کم ځای کې هم تاسو غواړئ نو دا بلاک کېښودی شئ. د هیچ بل یو ټایپ موږ څخه استعمالیږي ګریډینټ هیچ ورته وایي. هغه هم شارټکټ کی ایچ ته چې ایچ انټر کو نو موږ څخه هیچ دی ګریډینټ ته وراشو. ګریډینټ کې اوس موږ دلته نه مختلف کلر سامپلز یا ګریډینټ میپ ورته ویلی شي دا موږ په خپل ډرایینګ کې اپلای کولی شو. فار ایگزامپل زه دا یو میپ اپلای کول غواړم نو ایډ یا پیک پوینټ باندې به کلیک کوم. هغه ایریا کې به دننه کلیک کوم کوم کې چې دا ګریډینټ میپ اپلای کول غواړم. انټر به کوم او پریویو به وګورم. بیا انټر او اوکې نو موږ څخه به هماغه مټیریل اپلای شي. د ګریډینټ میپ کې موږ چینجز هم کولی شو. دا اوس موږ څخه 1 کلر ګریډینټ میپ دی. که فرض که موږ غواړو چې
2 color gradient map ځان لپاره سیټ کوو نو په دې 2 colors باندې به کلیک کوو. یو کلر موږ څخه بلو کلر نو دا موږ چینج کولی شو او بل کلر چې دی هغه وایټ دی دا کلر موږ چینج کولی شو ایډیټیبل دی. اوس دې نه چې کوم یو میپ ستاسو خوښي هغه تاسو سلیکټ کولی شئ دغسې کلرز کې هم چینجز کولی شئ. ایډ یا پیک پوینټ کلیک پکې انټر او پریویو او اوکې. ګریډینټ او هیچ مونږ دواړه یو ځای هم استعمالولی شو. اوس د دې دپاسه مونږ هیچ هم اخیستی شو چې ایچ انټر کو دلته کې به راشو فار ایگزامپل دې دپاسه بریکس اخلو نو بریک اوکې پیک پوینټ د ایریا کې به دننه کلیک کوئ انټر او پریویو به وګورو بیا انټر او اوکې نو ګریډینټ هیچ او نارمل هیچ موږ څخه یو ځای استعمال شو میکس.